ملګرو دا ویډیو تر اخره پر وګوره. څنګه چې تاسو معلومه ده په مفتي سردار علي صاحب باندې حمله شوې ده. ویډیو تر اخره پر وګوره. خبر وګي کده جنگول کوي پوښوي او دا څوک جنگول کوي خبر دا جنگول څوک کوي د دنه بیان او زما کلاس کې لوي د دنه بیان او زما کلی دی. زه د یوسف غاری صاحب شاګردم د چشمه اوسیدونکو پوخ ختم نبوت پدغه باندې جنگی کرشه مله سړی بوښ یو ته چاره لګلې سر تمره راته وای دا دا وای تا گزار کړې د خري کړې تا ته به زمير خپل आवाज در کړې خو صرف تمره وای چاره لګلې چاره لګلې نه خپل ته باندې وخی او ته ورته یو من ما پرې دی لګونی دې بیان ته پرې د ته کرشه مله وکی دا تلک صبر ما ته به دا سره یو نیم من ټیم دې سمره یو نیم من تاسو به ما نه لګون لري کی تاسو مره ما باندې به پوښتنه راوړې زه پر دې لګ صبر وکړه دوستا لګ صبر وکړه دې بیان یو نیم من ټیم دې تاسو سمره شروع شو داس ته دار ټیم په یو نیم من کې دې بیان راکو صفا صفا ټیم دې شروع دې مونږ چاته ډېر ټیمونه نه ورکو ډېر ټیمونه د عام خلکو مونږ یک یو نیم من ټیم دې شروع دې دا ته چادر چا خراب دی استقامت سره مو یاریګا زه دې په خپل دفاع کې خلم د مفتي سے برکت ته چا سوې چې دا صحیح سره نه دي چا درته دا خبره کړی خبره صحیح وکړه او پیسې درکړې شوې دي ټیم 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 دی لاس ته رسو کوي تاسو دې لاس رسو کوي ته کم زنه راغلي څنګه راغلي په کمل راغلي په کمل راغلي چا وې چې دلته بیان دي او چا ته وې زه په خپل حقیقت حقیقت وګړه دا سره سلام دې تاسو وګړه ټیم دې شروع دې ما در پسې ټیم شروع کړي او په ختمې دو دې تا ته چا وې چې لکه دا د دین دشمن دي تا ته چا وې تا په دین کې وې څنګه ته پاتې چې دین څه وې دې ما ته وګړه تاسو وېره کوي انې من ما نه سيد ما ته نه دین استه یو گزار سره دې پتی په پتی ځان دې راغور زر زر کوي بوس راځي بیر نه موجي